دا عمر خوړلې ښځه په میرزا ولنګ کې د یرغمل شویو کسانو له منځه تښتېدلې. دا چې د وسلوالو طالبانو په بند کې څه لیدلي ډېر څه نه وایي، خو د بند څخه د تېښتې هغه خاطرې بیانوي. د حکومتي چارواکو په وینا وسلوالو طالبانو او د جنګیالیو د شنبې په ورځ د سرپل ولایت د سیاد ولسوالۍ د میرزا ولنګ په سیمې په حمله کې 250 کسان ووژل. سیمه ایزو چارواکو ویلي چې وسلوالو د 150 کورنیو غړي یرغمل کړي هم وو. دا عمر خوړلې ښځه بیا تېره ورځ د نیول شویو 230 نورو کسانو سره یو ځای د وسلوالو له بنده خلاصه شوې ده. په دې څلورو ورځو کې په هغې څه تېر شوي خپله یې وایي. د میرزا ولنګ سیمه اوس هم د وسلوالو مخالفینو په لاس کې ده، خو د سرپل د والي ویان ذبیح الله اماني وایي چې د دغې سیمې د تصفیه لپاره ډیر ژر عملیات پیلیږي. در حال حاضر یک تعداد نیرو هم وارد ولایت سرپل شده، وعده های حکومت هم داره عملی میشه و به زودی انشاءالله که عملیات بازپسگیری در منطقه میرزا ولنگ راه اندازی خواهد شد. د سرپل ولایت اوسیدونکي هم د یرغمل شویو کسانو راخوشي کېدو ته بېتابه دي او د بېځایه شویو کسانو سره د اړتیا د وړ توکو مرستې کوي. د میرزا ولنګ سیمې بېځایه شوي کسان له حکومت او نورو مرستندویه بنسټونو څخه غواړي چې د هغوی بد حال ته رسیدنه وکړي او ورته د اوسېدو امن ځای برابر کړي.